مقدار لږ غشه مای دې سو خلاص ورته سره سره سبا کوي دا د نن ښکار دی ماشاءالله ماشاءالله اسې دانې دې شپېکه اسې دانې سو ادلاله جام چم درې سل شپې ته بالا دې درې سل 50 ک ماشاءالله ماشاءالله او سبکه خانه یا ګر ظالم سره لاس ورواچ لا ته اوس په ملا باندې ما ته یک څه غل سو کا سو کم لا سو کم لا بکه وی خو غیبه د نوش کار جلا سپاکه ودا خو بیل تکلیف ته یاره کلی مای سره ونه لړی ها نس ها شپېکا څه بکی وس وا وا ها داغه نو ولې صاحب شروانه د خرګټ ته خوند کوي مرکوي بسې معنا انا پرون والا خو وتا کی پرتی دي 58 هغه ولې تقریبا دی وای د دې د اندازې څخه 86 دانې دي 85 دانې او 58 والا خو نظرې دي 158 زړې ولې دا کوم کم څه کم 158 دي دا در 200 واو شته دا ډیر خرچي دي ماشاءالله ماشاءالله اغا چې دې په خدمت کې لګیا دي تواشه اول دغه مشکار پانی دې دغه تا وکړه شروع تا په وکړه ها اول فرق خرګټه او اول خرګټه ما وشته او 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 اول چا وشته اول ته وشته اول خونو اول ملاره لکه لا اله که وره تی ونه چې کوي یار اول اخرې دواړې وشته اول قسم ما وشته یا بای دا اول ولا ما وشته یار او او نو اول الله واغه ما نشر روان اول ها هغه چا وشت توبه توبه خانجی ته ونه صفکه یار دا خو ډیر دی ما کمین نیولې ښا چلو ټیک اغه سبکه یار خو خدمت کې لګیا په خدمت کې لګیا اغه او جانان ماما ته ری سعودي ته واشه جانان ماما دغه دی ناس وروره چیرې جانان ماما یار د خیر نمبر 7 رحمتون نه کول خلک تصویران سم د لاسه کې خم تصویران اخ شاپی ولی دای د زیر تناسی یار شا ماشاءالله زکر تبیت خراب دی په دې باندې خراب نه نه مطلب ولته ډیر خوشاله خوشاله خوشالي دراسه دا چمو نه کوي